Zindabad. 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 Damn shot hai bro. Der. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم چې څومره هم زمون درانه ملمانا بلکې مشران او زمون ځوانان او بیا زمون سپیشل ډېر په خصوص سره زمون خواندې دلته ناستې دي ټولو ته د زړه د تله سلامونه او ستړي مشي وایم خبره په پښتو کې به ماته ډېره اسانه وي کوي ځکه هم چې د باچا خان ذکر دی نو په پښتو کې چې وشي خوند به وکړي د باچا خان هر کله چې د باچا خان ذکر کېږي نو اچھا اردو میں بھی آخر میں بات کرتا ہوں تھوڑا سا تھوڑا لگ پختو کے کو پھر اردو میں کرتے ہیں اکثر چے دا بادشاہ خان ذکر کی گی نو دا سے یہ خلق بیانوی چے کدائی دا عدم تشدد یوازین لار خود وو دا سے ندا عدم تشدد دا دا لار وا باید دا بادشاہ خان دا جوند پا مقاصد خبر وشی او باچا خان عدم تشدد د څه د پاره اختیار کړی وو یعنی دا لا د خود څه مقاصد لرل که څه هم عدم تشدد هم د خوارولو خود څه مقاصد د پاره دا خوارولو هغه څه عوامل وو چې باچا خان یې و سیاست ته وهڅوه هغه څه شی وو په هغه وخت کې چې باچا خان خپل ژوند د کام او د وطن د پاره وقف کولو ته مجبور شو هغه د هغې وخت استعمار وو د هغې وخت ظالم وو د هغې وخت جابر وو جابرانه او استعماري پالیسۍ وې چې د هغې پالیسیانو د وجې زموږ د وطن زموږ د اولس ژوند د تباهۍ سره مخ وو زموږ د وطن مستقبل د پردو په لاس کې وو زمونږ د وطن د خلکو د روزنې هیڅ طرز نه وو هیڅ سټیټ نه وو هیڅ تنظیم نه وو محترمو په هغې وخت کې چې پیرنګۍ به تېرېده د عامو خلکو به ټنګې وې نو د ټنګې به یې یو ټیر د روډ نه بل خواته کېښوده یعنی دی به په روډ بیا نه شو ودرېدلی لکه په نن وخت کې چې ځې چې چېرته فوجیان راشي ته به ګاډی سایډ ته دروې داسې یو طرز به په هغه وخت کې په هغې وخت کې استعمار داسې قوانین په پښتنو باندې نافذ کړي وو چې په هغه کې د سړي سا تنګېدله ژوند کول ورته مشکل وو لکه په هغه وخت کې اف سی آر چې کوم قانون وو چې په ټولو پښتنو باندې نافذ وو او نن وخت هم که تاسو ګورئ دا اکشن ان ایډ آف سیول پاور چې په اف سی آر نه هم ډېر سخت شکل لري هغه لکه څنګه چې نافذ دی په هغې وخت کې پښتانه راټولېدلو ته پیرنګي نه پرېښودل په هغې وخت کې د پښتنو ملي فکر پیرنګي ماتولو یعنی د وزیرستان د یو قبیلې سره به پیرنګي خپله معاهده کوله هلته به د کاکړ د اچکزي د مندوخیل تر یوسفزي پره په علاقایي او په قبیلوي بنیادونه باندې به دوی سره یوازې ډیل کولو د دوی مشترکه حیثیت یې نه منلو نو باچا خان د قام د ملت هغه ملي فکر راټولول او د دوی تقسیم ختمول د یو پښتون خبره کول د دې د پاره هڅه کوله په هغې وخت کې چې کوم ظلم جبر وو یعنی عام پښتانه چې کوم یتیم کېدل دا دغې شي دی هڅولی و دې ته
یعنی زمونږ د وطن د وسایلو اختیار د داسې خلکو په لاس کې چې هغه زمونږ د وطن نه دی. دې خبره دی هڅولی وو او په خپله معاشره کې په خپله سوسایټي کې چې عام په خلکو کې کوم یعنی د جهل یا د لاشعورې یا د ناپوهې روایات او عادتونه وو د هغې د ختمول دګې چې دی هڅولی وو په معاشره کې یوازې د یعنی د سیاست دپاره نه د معیشت دپاره د هنر دپاره د روزګار دپاره او د زراعت دپاره هر چې ژوند ته پېښه کولی شي د ده به دی عملي به یې دی ځان به ورته اول ورته خپل کو خپل به یې هغه کارونه کول خپل به یې په منډۍ کې یعنی اول د روزګار ورته شروع کړ چې پښتانه اندرونی دننه هم کومې دوی ته مسلې دي او دوی ته د بهر نه کوم زور او جبر ورسره کیږي د دغو اصلاح وشي دا ختم شي. دا ملی فکر وو دا په باچا خان بابا کې موجود ملی فکر وو چې د ټول ملت خبره کوله د ټول قام خبره کوله. بیا په دغې تسلسل کې مونږ که د ولی خان خبره کوو چې هغه په هغې وخت کې هم دا نن چې کومې مسلې پېښې دي یعنې د افغانستان په حقله چې کوم د ده نظر وو یا دلته په سوسایټي کې د سیاست معیار وي د هغې د اپګریډ کولو دپاره چې د څومره کار وکړه د یو وطنپال سړي ته چې ولی خان څومره الفاظ او څومره دلیلونه څه ورکړل چې دی په معاشره کې په بخنه سره یو کم سړی نه وښکاري دلته خو د ملت پالنې سیاست به چا کولو ډېره بې ادبي معاف داسې د لوپر په شان به خلکو ورته کتل. دا شی د جسټیفایډ کو چې د دیګې خاورې او د دیګې ولسونو مستقبل په دیګې ملي او قامي سیاست کې دی د دیګې دپاره د دلیل پیدا کولو د که په هغه وخت کې کومې ډرامې دوی جوړولې یو فکر ځنه راوتلو ملي فکر وو که په هغې وخت کې ولی خان تقریر کولو یو فکر ځنه راوتلو ملي فکر وو او په هغې وخت کې ولی خان چې کوم تحریر لیکلو د هغې نه هم یو فکر راوتلو هغه ملي فکر وو یعنی په ملي فکر باندې کار کېدلو د ملت خبره کېدله د کام خبره کېدله. دلته خبرې خو ډېرې وشولې د ولی خان چې کله تاسو ټول آر وی د وخت استعمار چې کوم وو یعنی په هغه وخت کې امریکې چې کومې دلته پالیسۍ راوړې ډېر پخکاره او نام به یې اخیستلو د هغې یو به ذکر کولو خپل اولس یې په دا پوهولو د بر وطن خلق چې راغلل دلته خلکو کوم نامونه ورکول ولی خان و چې هغه ورته وویل چې خپله خاوره ده پکې ګرځه را ګرځه نشته دلته بل څوک. محترمو مونږ د باچا خان خبره چې کوو چې د پیرنګي خلاف دلته د ده مزاحمت د ده ټول اتحادونه د ده ټول ملګرتیې د ده ټول دښمنۍ د پیرنګي استعمار مخالفت وو او په دې خاوره د خلکو د ازادۍ وو نو بیا چې کله پاکستان جوړ کړلی شو پاکستانی چې جوړ کړو په دې کې پیرنګۍ خو لاړو خو نظام نه لاړو بلکې نظام نه مقتدر حلقه هم هغه وه چې کومه د پیرنګي په دور کې وه یعنی پاکستان چې جوړ شو پاکستان خپل فوج نه دی جوړ کړی دا د پیرنګي په فوج کې چې کوم برټش انډین آرمی چې ورته ویل په هغه کې چې کومه پنجاب رجمنټ وه فرنټیر دا یې سره راټولې کړلې یعنی هغو ته تربیت هم فیرنګي ورکړی وو د خلکو د غلام ساتلو دپاره او هغو ته هر څه ترس او ارشه یې د فیرنګي وو او مفادات یې هم ټول عمر د فیرنګي ساتل هغه یې سره راجمع کړل هغه ته نام ورکړ د پاکستان فوج او په هغه وخت کې بله سنټرلایزډ اداره نه وه یوازې دوی وو نو لهذا باقي ادارې هم د دوی په طبیعت او د دوی په مرضی را جوړې شولې نو پیرنګۍ خو لاړو خو کالونیالیزم هغه نظام چې کوم د پیرنګي وو هغه شان پاتې شلو ځکه په هغې وخت نه واخله تر نن ورځې پره
د دې ریاست په نظام کې باچا خان ته په یو نظر قتل شي. که چیرې پیرنګۍ تللی وای او نظام نوی موجود، یو نوی نظام وای، یو یقیني دلته د مختلفو قانونو د ساتلو نظام وای، نو باچا خان ته به دلته اوس په مختلف نظر قتل شول. په هغې نظر به خلکو نه ورته کتل چې کوم د پیرنګي ده، چې کوم د ده یعنی یو سټیټ مشینري وه، هغې ورته کتل. دوی هم چې نن ورته ګوري، هم په هغه کې ورته ګوري چې کله دغه پاتې شو، نو باچا خان چې کوم مونږ د جیل خبره کوو، نو هغه خو د پیرنګي نه زیات د پاکستان واکدارانو ته ورکړی دی. ګوره د پیرنګي په دور کې هم او بیا د پاکستان په دور کې هم د جیلونه او بندیزونه دا هر څه خوړل. محترمو، زه خبره را لنډوم، ډېره یې نه اوږدوم. دلته د نصاب خبره کوو چې په نصاب کې باچا خان نشته. دی زه به ساده خبره دا وکړمه، دا ریاست آیا زما ژبه منی؟ نه منی. زما اتلان منی؟ نه منی. زما کلچر منی؟ نه منی. زما تمدنی اقدار، سماجی اقدار منی؟ نه منی. زما په وسایلو، زما اختیار منی؟ نه منی. وایي زما هر څه ومنه، هر څه اوکه نه منی، په زور یې در باندې منم، خو ستا یو شی هم نه منم. قامی ریپریزنټیشن دلته ختم کړی دی دوی، د دې قام حیثیت یې ختم کړی دی. ته چې دلته وایې چې پښتون دې چې نه پښتون ذکر به نه کړي، مونږ ټول پاکستانیان یو، خو چې په کشمیر جنگ شي وایي پښتانه ډېر تکړه دي. ورور، خو دلته هم ټول پاکستانیان یو، ته پې ورځه، دلته ولې پښتون یادوې؟ دوی د جنگ دپاره، د پراکسی جنگونو دپاره بیا پښتون پښتون کیسه کوي چې دا دینه په دې خاوره څومره هم مسلح تنظیمونه جوړ شي، جوړ به دوی کی راو به زمونږ په سر تپي. نو په دې کې دننه یا په نصاب کې، په دې کې هیڅ شی نشته. دی په نصاب کې دا مطالعه پاکستان، مونږ ورته مو خوله تالا خوله کپس مو تالا پاکستان چې کوم ورته، په دې کې خو د خلکو سره هیڅ داسې علوم نشته دی چې په هغه بنیادونو ته ودرېږې. مونږ کو نن هم دا اصلاح خبره کوو، اصلاح نه کیږي، ځکه هم چې کوم خلک ته اندازه ده چې زما سره دومره زور شته دی، دومره زور زما سره شته دی چې په تا باندې زه په زور هم دا هر څه منلی شو، یا په مفاهمت یې در باندې منلی شو، یا په یو چوکۍ یې در باندې منلی شو، یا په یو ځای کې په ناستی یې در باندې منلی شو. په هره طریقه باندې د وخت بادار ته دا اندازه ده چې زه یې په تا منلی شو. اوس د دې دپاره د هغه ملي فکر ضرورت دی. دلته به باحثیت ملت مونږ ودرېږو. دلته که مونږ داسې تقسیم وو، که مونږ داسې یعنی فکرونه مو تقسیم وي، اعمال مو تقسیم وي، تا نه کیږي. روزر اختیار ته وایم، په دې د پښتون قام سره څوک چې تعلق لري، هغه که د هر ګوند و چې دته تکلیف راسیږي، دا به زموږ تکلیف وي. هغه که د هر علاقې و، هغه که د هر خیل و، هغه که د هر ځای و، هم مونږ په ملي فکر باندې که کله راټول شولو، بیا مونږ د دغه مقابله هم کولی شو، بیا مونږ یو طاقت هم یو. د امریکې نه واخله، د پاکستان تر جرنیلانو پورې، چې څومره هم طاقتور خلک دی، څومره هم منظم خلک دی، څومره هم لوی فوجونه دي، دغې ټولو ذمهواري زه اخلم چې غږ به هم دوی څوک دلته په دې خبره نه وکړي، خو چې پښتون قام په ملي فکر ودرېږي، په ملي هوډ ودرېږي، منظم شي، متحد شي، دا دې ته به نه ګورو چې یو پښتون دی که زما په ګوند زما په تنظیم کې دی چا ووژلو نو زړه مې په ډېر په یعنی خپه دی، او که په بل ګوند کې و چا ووژلو بیا زه نه یم په خپه. دا نه دی ملي فکر. ملي فکر به ټول ملت فکر وي. دلته به تقسیم هر څوک په خپل نظر کوي، خو زموږ خو وسیع نظر دی. مونږ به په وسیع نظر باندې د ټول قام خبره کوو، باقي اعمال اوس هم لګیا دي. باچا خان به د خپل ملت خبره کوله، ځکه یې جیلونه خوړل. علي وزیر د خپل قام خبره کوله، ځکه په جیل کې پروت دی. هغه نظام دی اوس هم باچا خان باچا خان د اولس خبره کوله چې کومه سیمه ته به هم باچا خان تللو، بندیزونه به وو، په لارې کې به فوجونه او عسکر ورته ولاړ وو، د ده به یې لارې نیولې. نن مونږ هم زه صرف دا وایم چې هیڅ نه دي بدل شوي. نن مونږ چې کوم ځای ته ځو، یوه ویډیو راوښایي چې مونږ په آرام تللي وو. هره ورځ زمونږ او د دوی د ملګرو په منځ کې لانجې وي، او دلته یو فساد جوړ شوی دی. په خپله خاوره باندې مونږ خبره نه شو کولای. 15,000 کاله تاریخ مونږ ته د مشران وایي چې زمونږ دلته دی. 15
زره کال نه زما نیکونه په یوه خاوره را روان دي نن دای راته وای چې اختیار یې ستا نه دی، اختیار به د لاهور وي، اختیار به د پنډي وي، زما ملکیت دی، زما وطن دی، اختیار به هم زما وي. نو لهذا دا دغه د هر څه ته موږ په ملي فکر باندې د هر شی ختم کولی شو. د ملي فکر که جوړ شو، ملي تنظیم مو جوړ کړو، ملي هوډ په خلکو کې و، بیا به هیڅ ظلم د دنیا هیڅوک نشي راسره کولی. د دنیا هزار طاقتور ادارې هم، پارلمنټونه هم، فوجونه هم، هر څه دا دومره زورور نه دي لکه د خپل قام اتحاد مو چې څومره زورور دی، د دیګي وطن اتفاق مو چې څومره زورور دی. هر څه به موږ ته میلاو شي که قامي اتحاد مو نو په اختیار سره به میلاو شي. نن پښتانه خواره واره پراته دي، نن پښتانه تقسیم پراته دي. بیا د باچاخانۍ ضرورت دی. ما ته خپل تحریک هر څه د باچاخانۍ یو شکل ښکاري چې موږ هم په دې لاره کې د ټولو پښتنو مشترکه د دوی د مفاداتو دپاره کار وکړو. ډېره مننه، خوشحال اوسئ. باچا خان ته، ولی خان ته دا عقیدت ګلونه، د باچا خان او ولی خان سره سره د دغې خاورې چې چا یوه ورځ هم خدمت کړی دی هغه که ژوندي دي او هغه که په دنیا نشته، هغو ټولو ته د زړه د تله سلام کوم. ډېره مننه.